دا نننی ټاپک لږ ګران دی په دې باندې لږ کوشش وکړه نور بیا HTML سبا به بس HTML ختم کړو صحیح شو خو په دې ټاپک باندې لږ ځان دا وکړي پات سټرکچر پیژنې چې څنګه لکه فور ایگزامپل د وینډوز سټرکچر څنګه دی وینډوز کې تاسو څه سرچ کوئ نو هغه به بیک سلیش به یوز کوئ سلیش یوزر سلیش یوزیبل دی دې ته د لپاره دا سټرکچر استعمالي لیټس سپوز مونږ سره یو ویب سایټ دی یا هر څه دی نو هغې کې خو مونږ بیا داسې نه کوو چې مونږ ځو په یو فایل باندې ډبل کلیک کوو مونږ هلته روانېږو ٹھیک شو نو موږ څه وکړو لیټس سپوز موږ سره یو نیوز ویب سایټ دی او هغې کې زه ارګنایز ساتم هر یو شیز فایل نیو فایل کنټرول اس انډیکس پیج به زه جوړ کړم انډیکس ډاټ HTML دلته به زه HTML سټارټ کړم او دلته به زه H1 کې ولیکم فار ایگزامپل دا زما هوم پیج شو مین کنټینټ زما دلته پراته دي دا زما هوم پیج شو صحیح شو بل زه ما سره چې کوم د سپورټس نیوز دی نو زه هغه دلته ساتم سپورټس ډاټ HTML او بل زه یو فایل جوړوم هغې کې زه انټرټینمنټ دلته به زه سوري HTML به سټارټ کړم او HTML کې به ولیکم دلته فار ایگزامپل H1 کې به ولیکم چې ما ته پته لګي چې دا سپورټس دلته زه خپل سپورټس نیوز ساتل غواړم بل فایل به زه جوړ کړم نیو فایل کنټرول S او زه به دلته سوري درې فایل ډیر دی انټرټینمنټ زه دلته بس انټر ډاټ HTML باندې ایک شو رینیم ډاټ HTML به زه ساتم دا ما سره HTML فایل شو زه اوس دلته راشم او HTML فایل او زه به دلته H1 کې ولیکم انټرټینمنټ دا زما H1 شو انټرټینمنټ سپورټس H1 او انډیکس درې فایل شو ما سره نورمالي خو چې ته کې نو ته به داسې کار وکړې چې ته به دلته پارت 2 فولډر کوم دی پارت 2 دلته راشي او زه په دې باندې ډبل کلیک کوم فار ایگزامپل نو زه به داسې کوم چې زه اوس بیا هغه سپورټس والا پیج کولاوم نو زه به په سپورټس باندې ډبل کلیک کوم خو تاسو چې آنلاین ویب سایټ ګورئ هغې کې خو تاسو داسې نه کوئ که نه تاسو ته یو لینک جوړ شوي په هغې لینک کلیک کې تاسو بل فولډر ته وړئ ټیک شو د HTML structure به موږ څنګه ډیفاین کوو یو خو موږ داسې کولی شو فار ایگزامپل د انډیکس پیج نه زموږ چې کوم دغه استعمالیږي کوم ټیګ هغه انکر ټیګ دی href په منځ کې چې موږ څه ولیکو او د دې په منځ کې موږ څه ولیکو نو هغه به لینک شي فار ایگزامپل زه دې نه سپورټس پیج ته تلل غواړم سپورټس ته نو زه داسې کولی شم چې سپورټس پیج باندې زه ډبل کلیک کړم او زه راشم د دې ځای نه لکه انټرټینمنټ دی او دلته به زه راشم په سپورټس باندې هم ډبل کلیک کړم پات او سپورټس باندې ما ډبل کلیک کړم نو زه دا ټول کوډ کاپي کړم او د دې ځای نه راشم دلته پیسټ کړم ریفرش کړم کنټرول S نو چې زه دلته په دې انډیکس ډاټ HTML کې په سپورټس کلیک کړم نو هغه زه سپورټس ډاټ HTML ته لاړم خو دا غلطه طریقه ده غلطه طریقه په دې یو وجه ده چې ته دلته اوس وګوره سی یوزرز اوخجان دا زما د یوزر نیم دی ستا یوزر کې دې شي بدلی ته کې دې شي په سی کې کېږي په ډي کې کېږي نو اب دلته تاله دا مسله درکوي خو ان کیس دا ما په خپل کمپیوټر کې هم د دې ځای نه دا غون فولډر کټ کو کنټرول X او دا په خپل کمپیوټر کې ما دا یو یوړو او فار انسټنس ما ای کې کېښودو کو پیسټ مې کو دلته او زه ای کې او دلته کټ شو کنه کاپی خو نه دی او کټ شو ګوره زه په دې ای ته راځم او په ای کې زه په دې باندې ډبل کلیک کوم نو دا لینک په کار نه کوي ای زه دلته څه پارت 2 دی او دلته انډیکس ډاټ HTML باندې ډبل کلیک کوم او زه دلته په سپورټس کلیک کوم نو هغه یور فایل واز نوٹ مال یو داسې طریقه په کار ده چې ادا ستا په کمپیوټر هم کار کوي چې زه تاسو له دا فولډر درکم د ټولو په کمپیوټر د کار شروع نو زه به دا میتډ کله هم نه یوز کوم او نه به تاسو یوز کوئ دا به زه د دې ځای نه د سره کټ کړم واپس به راشم او زه به څه وکړم دا فولډر به واپس دا پات نامې فولډر به زه د دې ځای نه کټ کړم واپس به یې ډسکټاپ ته راولم دلته چې موږ پرې کار وکړو سبلایم ټیکسټ به واپس کولو کوم فایل اوپن فولډر او دې فولډر له به زه دلته ورکړم پارت 2 نامې فولډر مې کولو زه به اوس دلته څه کړم انډیکس دا به د دې ځای نه د سره کټ کړم کله چې دوه فایلونه په سیم فولډر کې ټیک شو په خبره باندې پوه شوئ او هغه لینک کول غواړئ تاسو به صرف د فایل نوم لیکئ فولډر نوم به کله هم نه لیکئ پوه شوئ لکه index.html دا په پارت 2 فولډر کې دی
او sports.html دا کوم ځای پروت دي دواړه په سیم په پارت 2 فولډر کې پراته دي په سیم فولډر دی نو زه به دلته صرف ولیکم sports.html صحیح شو سمپل صرف د فایل نوم به ولیکم نو زه چې اوس دلته راشم او زه اوس دلته دا پیج ریفرش کم فار انسټنس دلته بیک شم او ریفرش کم دا پیج په دې کلیک کم نو هغه مالی ریکوایرډ ریزلټ راکړو زه sports.html نامي فایل ته ولیکم اوس اگین index.html کې زه راځم او زه خپل یو href اخلم او زه دلته دې کې څه کوم زه enter.html ته تلل غواړم ما انټر وو او د فایل نوم دا ورکړو دلته چې زه څه ورکوم نو هغه ورکول شم entertainment ٹھیک شو او زه دلته ریفرش کم دا پیج بیک شم او په انټرټینمنت کلیک کم نو هغه ریزه انټرټینمنت پیج ته بوتلم اون کتل بوتلم سیم ټو سیم زه چې اوس دلته راځم او سپورتس پیج نه دلته زه راځم نو زه به دلته ولیکم ahref او چې هوم پیج ته ځم نو زه به دلته ولیکم index.html او دلته به ولیکم هوم او a ټیګ به ختم کم کنټرول سی او زه به دلته راشم چې زه کله سپورتس ته ځم نو زه به دلته سمپل ولیکم سپورتس او سیم کار به زه سره وکړم دلته به راشم او انټرټینمنت سره به وکړم دا ما کاپي کړل پیسټ مې کو یو انټرټینمنت او enter.html او دلته به زه راشم انټرټینمنت برا ما سره سوري سپورتس ته به ځم د دې ځای نه sports.html او دلته به سمپل ولیکم سپورتس دا اس بوله کیپیټل کو چې لکه خلې زه چې اوس ریفرش کم انټرټینمنت نو چې په سپورتس کلیک کم سپورتس ته لاړم په سپورتس کې ما غلطي دا کړې ده چې د انټرټینمنت په ځای زه واپس دلته دا راغلم خو سپورتس هم هیڅ مسله نه کوي دلته به زه څه وکړم دلته انټرټینمنت ورکړم او انټرټینمنت enter.html نامي فایل کې سره پروت دی ریفرش کم دا پیج به اوس وګوره د ټولو فایلونو نه یو بل ته تلل انتهایی اسان شو سپورتس نه انټرټینمنت ته زه داسې کلیک کولی شم د یو د بل نه صرف په فایل خو تاسو به د نیوز ویب سایټس کې لیدلي او سپورتس کې ما نشه ایرر شوی دی index.html ٹھیک شو index.html هوم پیج ته رالو مونږه هوم صحیح شو ګوره تاسو به اکثر په نیوز ویب سایټس کې لیکلي چې داسې نیم نیوز دلته داسې پراتی بریکینګ نیوز 1 فار ایگزامپل او هغې کې دلته پیراګراف this is some news او دلته داسې لیکلي فار ایگزامپل دلته لیکلي ریډ مور او نور باقي نیوز په بل پیج باندې پراتی په ټول پیج باندې په یو پیج باندې ټول نیوز نه پراته یو پیراګراف یې راغشتي او هغه په بل پیج باندې ساتي ټیک شو خصوص دلته د دې دغه لپاره دا کوم فور د سیک اف دیس کورس چې زه دلته نیوز نامي فولډر جوړوم او زه خپل نیوز الته ایښودل غواړم او زه د دې نیوز باقي نیوز چرته ایښودل غواړم نیوز فولډر مې جوړ کړو نیو فایل کنټرول اس او br1.html نامي فایل مې ولګوم ٹھیک شو html به ولیکم ټایټل کې به ولیکم بریکینګ نیوز 1 او دلته به زه h2 والم او د h2 کې به ولیکم remaining news 1 او ټیک شو او زه به دلته h2 کې پیراګراف په والم او زه به ولیکم چې this is the remaining news of news 1 دې سره به زه وسخم چونکه فولډر بدل شو کنه دلته اوس وګورئ تاسو ته بدلته اندازه نورم شي ډیسکټاپ او دلته به اوس راشو پارت 2 نو دلته اوس وګوره فولډر بدل شو انډیکس دلته پروت دی او نیوز دلته پروت دی په دې پات فولډر کې دنه بل فولډر جوړ شو نو زه چې دا کوم نو زه بدلته شو کوم زه بدلته ولیکم نیوز سلیش ټیک شو نیو سلیش به ولیکم او نیو سلیش کې به زه ولیکم فار ایگزامپل ما فایل نوم څه ورکړی دی br1.html مې ورکړی دی نو زه به څه وکړم دلته چې په ریډ مور کلیک کړم نو زه به چېرته لاړ شم هوم پیج ته راځم ریفرش کوم وګوره په ریډ مور کلیک کړم نو br1.html ته زه واپس لاړم ټیک شو دلته به زه په دې هوم پیج باندې کاپی کم کنټرول سی دا ټول به زه کاپی کم او دلته به زه یو دویم نیوز جوړ کم او هغې له به فایل به موله زه جوړ کم او دلته به زه راشم br2.html او نیوز به دلته راشم او هغې له به نوم زه ورکم br2 او دې له به زه نوم ورکم
br2.html فایل به ول ورکم br2.html د br1 نه به ټول هر څه کاپي کم دلته به پیسټ کم او دلته به زه صرف دا بریکینګ نیوز 2 کم چې موږ ته پته لګي چې موږ 2 نمبر فایل ته راځو کنټرول سی او دا موږ 2 ریفرش وکم بیک به راشم ریفرش او چې زه کله په دې کلیک کم نو زه یې چېرته بوتلم ریمینینګ پارټ اف br2 نو دې ته وګوره دې سینټکس دواړو ته وګوره دلته زه فولډر نیم سلیش فایل لیکم خو چې په کم فولډر کې دا فایل پروت دی چې کم چې زه ایډیټینګ کوم کم کې لګیا یم لیکل کوم د هغې فایل نوم به زه نه لیکم دا اوس په پات کې پروت دی که نه ته دې ته وګوره د پات 2 فولډر کې پروت دی که نه پارت 2 نوم ما ونه لیکو څه مې ولیکل صرف او صرف د هغې فایل نوم مې ولیکو چې د هغې فولډر نوم مې ولیکو چې کم د دونه فارورډ پروت دی د هغې مې نه دي لیکلي چې په کم کې دا فایل پروت دی دا خبره به تاسو یاد ساتئ په دې کې الکان تر اخره پورې غلطیږي او دې کې دا غلطۍ بار بار کوي صحیح شو اوس راځو خو د دغې ځای نه به اوس د br1 نه به اوس واپس د درې واړو پیجز ته څنګه راځم لکه ahref فار اگزامپل زه به اوس د دې نه هوم پیج ته څنګه راځم ahref زه به د دې نه سپورټس پیج ته څنګه راځم ahref او زه به د دې نه سوی ورته انټرټینمنټ پیج ته څنګه ځم دغه پیج ته به څنګه ځم ٹھیک شو خو زه دلته فار اگزامپل ورکم index.html خو ورمې کو نو ګوره دلته زه راشم ریفرش بریکینګ نیوز 1 ته راځم ما چینجز هلته وکړل ګوره په دې کلیک کوم نو ده ایرر راکوي او بره دې پارت ته وګوره پارت 2 کې د نیوز فولډر کې index.html ورته وګورئ پارت 2 کې نو index.html موږ سره کم ځای پروت دی پارت 2 فولډر کې پروت دی که نه نو دې سره به زه څه کوم ګوره اوس دلته راشه خو زه د دې نه دا نیوز 2 لرې کړم فار انسټنس او پارت 2 پرېږدم سلیش انډیکس نو ګوره زه یې راوستم خو اوس ګوره دلته نه چې واپس به زه څنګه راځم نو د یو فولډر بیک انډیکیشن دا دی ډبل ډاټ سلیش ډبل ډاټ او سلیش دا د یو فولډر بیک انډیکیشن دی چې دا فایل د ستانه یو فولډر بیک نو د دنه سپورټس هم یو فولډر بیک پروت دی او هغه د sports.html د سپورټس اس ورکوټ دی دې ته لږ خیال کوئ او زه به دلته څه وکړم دلته به اوس راشم د inter.html هم یو فولډر بیک پروت دی نو زه چې اوس راشم ریفرش کم بیک ریفرش کم نو سپورټس ګوره سپورټس ته رالم انټرټینمنټ ته رالم هوم پیج ته رالم اوس لیټ سپوز زه اوس راځم او زه اوس دلته سپورټس پیج کې سپورټس نیوز جوړوم خو هغې دپاره نیوز فولډر کې زه نوی فولډر جوړوم او هغې ته سپورټس نیم ویم او سپورټس کې نیو فایل جوړوم sp1.html نامي فایل جوړوم او دلته زه سپورټس نیوز لیکم په سپورټس کلیک کوم h2 او زه به دلته ولیکم چې سپورټس نیوز 1 ٹھیک شو پیراګراف په ولیکم I am some of the sports news او دلته به ahref او په ریډ مور باندې به کلیک کم ګوره چې د A ټیک کې کم یو شي ستاسو راوستو نو کلیکیبل به صرف هغه وي دې ته اوس وګورئ پیراګراف باندې کلیک کا ریفرش کا سپورټس پیج ته لاړ شه ریفرش کا ګوره په مور باندې نه دی وګوره صرف ریډ کلیکیبل دی مور نه دی خو زه فار اگزامپل دا ahref راوالم او د دې پیراګراف د سر کې یو لیکم نو اوس وګوره د مور بني او دا ټول ما سره کلیکیبل نو چې زه اوس صرف زما صرف ریډ نه او صرف مور مې ورسره پکار دی او داسې به ډاټ وکړم خو زه سپورټس نیوز کم دی एकदम دلته sp1 او دلته زه html او دلته زه لیکم سپورټس نیوز 1 او دې کې زه لیکم h2 کې یا h1 اخلي ستاسو خپله خوښه ده سپورټس نیوز 1 او پیراګراف ریمینینګ نیوز of sports news 1 خبره باندې پوه شوې نو ګوره چې زه اوس راشم ریفرش کم دا پیج نو ګوره دا خو هلته پروت دی ریډ مور اوس ما لا لینک کړی نه دی زه به څه وکړم دلته سپورټس ته به راشم
دلته به ووایم چې اول به نیوز فولډر کولاو کې نیوز فولډر کې به سپورټس فولډر کولاو کې سپورټس فولډر کې به sp1.html کولاو کې نو د دې نه پس به ریډ مور ته تللی شي نو چې زه اوس ریفرش کړم دا پیج ګورم نو ګوره ریډ اوس هلته راوړم دلته به اوس لینکینګ څنګه کوم چې زه اوس راشم د BR1 کې آلریډي ما سره شته کنټرول سی sports.html sp1.html څه شو دا دی دلته چې زه اوس لینک کوم نو دا اوس د ده نه یو نه دوه فولډره شاته پروت دی او دا دواړه تیم دوه فولډره شاته پروت دي یو فولډر بیک د ده نه نیوز فولډر شو بل فولډر بیک د ده نه پات فولډر شو او که بیا بل هم وکړو نو بیا به دی ډیسکټاپ دی په خبره باندې ورسېدی نو زه چې اوس راشم ریفرش کړم دا پیج بس تاسو ټاسک بېګا له دا چې دا شو چې تاسو به د انټرټینمنټ هم دغسې پیج جوړ کړئ اوس زه په سپورټس باندې کلیک کوم ریډ مور اوس ګوره د دې نه هم ریډ مور او زه واپس سپورټس ته ځم واپس ریډ مور انټرټینمنټ ته چې وګوره انټرټینمنټ ته راغلی پوه شوې په خبره باندې اوس دا ټایپ کار به مونږ څه سره کوو فار ایگزامپل دوز زمونږ څه کې په کار راځي لیټ سپوز ما سره دا دی دا ایمیج را سره پروت دی کنټرول سی او پارت 2 او لیټ سپوز عمده دی دې له به زه 1 نوم ورکړم او چې ایکسټنشن یې سره چې ډاټ جی پی جي وي او ډاټ جی پی جي وي نو د ایمیج لینک کولو دپاره به مونږ څه وکړو اول یې راځو د ټولو نه اول په انډکس کې لینک کوو نو که دا فایل اوس زه راځم او زه انډکس کې لینک کوم نو انډکس نه دغه فایل څونه لرې پروت دی نو img او دلته به مونږ سورس یوز کړو نو د ډیسکټاپ د ده نه یو فولډر شاته دی که نو زه به یو فولډر شاته /1.jpg ورکم نو ګوره دلته په index.html باندې و ما سره هغه لوګو اپډیټ شو خیال دې ورته وکړو خو که زه انکیس دا فایل راوالم او دا فایل د دغې ځای نه ما کټ کو او دا فایل ما دلته راوړو ټیک شو نو اوس په سیم فولډر کې دواړه پراته دي که نه نو زه به دلته څه لیکم صرف 1.jpg به لیکم دلته به اوس راشم ریفرش هماغه کار کوي ځکه چې پاتې صحیح په دې سپورټس کې هم چې زه ساتم نو زه به 1.jpg لیکم په انټرټینمنټ کې هم چې ساتم 1.jpg به لیکم خو په BR کې به زه دلته څه لیکم دلته به زه اوس راشم img صرف سینټیکس یې جدا دی او دلته سورس ورکړو ټیک شو کتلې به مې دا به مې یوز کړی وي نو داسې شو دلته یو فولډر شاته 1.jpg نامې فایل نو زه چې اوس راشم او ریډ مور کم نو اوس وګوره دلته ما هغه راغلی خو که زه دا فایل په سپورټس کې یوز کول غواړم sp1 کې نو دا ما سره sp1 کې چېرته پروت دی ګوره img src نو یو فولډر نه دوه فولډره بیک 1.jpg نامې فایل پروت دی نو دلته به ما سره دا فایل اپیر شي نو ټول به مونږ په دې سټرکچر باندې چلو چې مونږ سره دا فایل کوم ځای پروت دی دا په سیم فولډر کې دی دا بیل دی دا دې خوا دی دا یو فولډر شاته دی دا دوه فولډر شاته دی مونږ به ټول کار تر اخره پورې په دې طریقو باندې کوو ریفرش کړو دا پیج او اوس د سپورټس پیج ته ځم او سپورټس ریډ مور نو دلته اوس لیټ سپوز ما سره دا ایمیج فولډر کنټرول ایکس دا 1.jpg یو نوی فولډر دی او هغې نوم دی ایمیجز او ما سره دا فایل دلته پروت دی ایمیجز کې اوس به ګوره ټولو ځایونو کې به د پات غلط شي په هوم هم نشو کېږي په BR1 کې هم نشو کېږي سپورټس ته راشم په سپورټس نیوز باندې ولې چې پات غلط شو چینج شو نو زه به دلته څه وکړم اول به انډکس کې کول وکړم انډکس کې به ورته څه ویم چې ایمیجز فولډر دی تاسو هم په سیم فولډر دی او هلته 1.jpg پروت دی نو ګوره اول مسله زما دلته هوم پیج ته راشو دلته زما مسله حل شو بیا بریکینګ نیوز 1 کې نو زه به دته څه ویم دته به ویم چې نه بریکینګ نیوز 1 ته به ویم چې شاته یو فولډر بیک به لاړ شي هلته یو ایمیجز فولډر دی ابه کولو کې او هغې کې دننه بیا 1.jpg پروت دی ډایرکټ نه دی پروت یو فولډر شاته لاړ شه نو دی به یو فولډر شاته لاړ شي پاتس په کولو کې پات به راشي نو په هغې پات کې دننه بیا ایمیجز فولډر دی او هغې کې 1.jpg نامې فایل پروت دی ټیک شو او سپورټس ته به زه ویم چې دوه فولډره شاته لاړ شه هلته ایمیجز فولډر دی او هغې کې 1.jpg پروت دی ریفرش به کړو دلته هم راغی
سپورټس پریس ته راشو او په ریډ مور کلیک کړو. ټیک شو. نن دپاره د ستاسو دا کلاس ډېر و ځکه چې نور مخې ته ځو په دې کې به کنفیوز کېږئ او که وایې مخې ته ځو لاړ به شو. بس